السلام عليكم، ده جروب مرجو سنغاخي مرجو ودير كسان ده بس ولا بني كمبلين تشيل نورزي او دير لو ورزيمو تايدا وزا سراسي يو فيديو شير كوما باي استانا بارس كسور ليو تاخدي كانا هاغ سور لي برا والي سي شو بس ولا بعد بدلت كليك او دلت بدي كريا هي اي هيو ا بروبلم ويز ديس رايت اوكي مديما انا بكليك نٹو پاس نو بیا بدے کے ایک دو تین چار پانچ پنجم نمبر بہ ہوئے صحیح نا پنجم نمبر جتا کلک ہو دل جتا رکھ پرس کا سور لے بس 50 ریال جوڑ سی گا نا اوسان 50 ہونا ریال بھی ہونا تو بدل دل کے زیرو صحیح نا زیرو بٹ زیرو صحیح نا او دل تو بکیو لے کے دا کلائنٹ ڈون pay any amount of the pair sahi jo da jigar ta uri ko gana bade wale mutu submit pe hue aur da staba yo pile bas ta ko lao sahi jo sta par us kanal ta pile ko lao sho ki be khistan pe si ta ta uri ka ka masalan shil riyal pe se jod kadi gana او لسی تعالی در کا ولسی رنه میونه نو بده ده که بیا تولی کی لس صحیح ده زګر ستانه لس ریال ویونه که بیخی پیسې نه نکړي جو بس زیرو یو لیکو یا چا ستا خپل مرز څنګه دي صحیح ده دلته په سبمیت باندې کلیک کو دا تاسو ترګه خیمه زو په کمپلین کوم ده که دا بیا پایل کولاویږي ها دا چې کله ستا پایل کولاو شي کنه ته براشه بیا بیک چې بیک را نی اکاونټ ته براشه په اکاونټ کې هیلپ ته په هیلپ کې بدا دل دي کلی سپورټ میسج سپورټ میسج تر چراوانی بدې کې بتا لیلتا سورته ټول چې تا کم کمپلیټ کړی هغه ولته پاس باندې پروتي او پېنډینګ کې یا اوپن مې ودی کړی لکه دا اوس پای پای نه کم دي کلوز شوی دی ټول صحیح ده بدې ټول باندې ما کمپلیټ کړی دي او ما ته خپل پیسې هغه لري صحیح ده نو هغه بتا ته دا وایي ما و تیمه ده ده سواله نما پیسی نیدی اغیسی صحیح ده نو آغا تا دلتا ہوئی چه ده کم زینه نی کم زیده وڑی واپا برنامه چه کتا چه کم آغی چه کم لوکیشن ورکلو آغا لوکیشن تی وڑی وکنه بس سیره پو تلی که نفس چه الموقع پی البرنامه چه اوکی صحیح شو مثلا اتا گورا ده ده سواله نما پیسی نیدی اغیسی صحیح ده ما ته رولی کو در کم زینه وڑی ده میمو قسم سیم و حساب 36 ریال فقط لاغے صحیح شو بیا دلتا زمان پای گولاو شو ماتا ہے 14 ورزی تصبرو کا او 14 ورزی پس کتالا دی سورلے پیسی رو نلے گلے نوستا بیا دم کسر واپس را بھی دو کرا دے باقیدہ چکم چڑی پا عربے پوئے گی ناغا باقیدہ پڑا ہو لے شو دا دا ٹوری کئی 14 ورزی 14 ورزی چیتیر شوئے ما ورته دلته بیا میسج وکړو د کلاینټ ناټ سینډ اني اماؤنټ یټ مسواله دا اوسه پورې پیسې رونه لیکن نو هغه ما ته وویل چې ستا کم طلب دی هغه شریکې لکه مونږ ټروت کو او چې دغه شریکې د طرفه څومره پیسې میلاو شي هغه به ستا په اکاونټ کې اټي نو بس یو دوه او دوه درې ورځې ټایم وایي او تا ته به خپلې پیسې درشي ډیر غټه ویډیو شو بس پوهې ځان پہ پوهې کړم.